هر نفس به د مرګ ذایقه خامخا سکی، هر نفس باندې به خامخا دا مرګ راځي، دا تریخ ګوټ به یو ځل تیروي. مرګ ډېر تریخ شی دی، ډېر سخت څیز دی. بعضې صحابو نه نقل دی او د بعضې سلفو نه نقل دی چې د زنکدن په وخت کې تپوس شوی دی چې ستا څه کیفیت دی، څه تکلیف دی درته. دا زنکدن دومره سخت شی دی زما محترم ورونو، که انسان باندې چېرته دانه په دې بدن راوخیږي که نه، یا اپریشن وشي یا کوم ځای مات شي هډوکې وغیره، نو څومره چغې وایي چغې وایي، دا درد برداشت کولی نه شي. خو دا مرګ دونه خطرناک شی دی چې چغې هم نه شي وهلی، ساه نه روانه ده، هلته د دې ژبې نه هم روح روان دی، ځکه دا ژبه چغې نه شي وهلی، دومره زور ورکوي چې ژبه فریاد نه شي کولی، په ده دونه سخته روانه د ده د یو یو ویښته د لاندې روح روزي لګی دی د ده نه، دا ترې راښکلی کېږي، دومره تکلیف یې په ده باندې. دا مرګ دومره سخت شی دی زما محترم ورونو. نو بعضو صحابو نه دا تپوس شوی او د بعضې سلفو نه چې په تا څنګه تکلیف دی، څه کیفیت محسوس کې. هغه ورته ویل که په ما باندې دې وخت کې چا د 300 تورو ګزار په یو ځل وکړو، 300 تورې په ما په یو ځل څوک راخلاصي کي چې دا د انسان نه قیمه جوړوي، و هغې به دومره تکلیف نه وي لکه دا اوس چې زه په کوم تکلیف کې یم. الله اکبر. دا د نیکانو خلکو حال دی، په نیکانو خلکو دومره د زنکدن سخته راځي. زمونږ مور د مؤمنانو مور ام المؤمنین سیده عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي، وی زما مخکې یو بل خیالو، زما فکر او خیال داو چې دا د زنکدن سخته به صرف په ګناهګارو خلکو، چا چې ګناهونه کړي، چا چې جرمونه کړي، چا الله رب العالمین خفه کړی، ناراضه کړی، د هغه حکمونه مات کړي، صرف په ده به د زنکدن سختی. خو چې کله ما د خپل محبوب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم سخته ولیدله د زنکدن، وایي زما هغه سوچ ختم شو، ما چې دا خو په هر چا راځي کنه، دا خو نبی علیه السلام د ګناهونو نه پاک انسان دی او د ټولو انبیا کرامو سردار دی او دومره تکلیف سره مخامخ دی چې خوږ نبی صلی الله علیه وسلم د زنکدن او د مرګ په وخت کې به دا فرمایل، لا اله الا الله ان للموت سکرات. لا اله الا الله ویل اخره کې د توحید کلمه، او بیا فرمایل یقینا د مرګ د پاره ډېرې سختۍ دي، مرګ ډېر سخت شی دی. دا زما ستا نبي وایي مرګ ډېر سخت شی دی. دې حالاتو سره زما محترم ورونو موږ ټول مخامخ کېدونکي د دنیا کې همیشه پاتې کېدل دا څه کمال نه دی. که دنیا کې پاتې کېدل کمال وی دا به الله پیغمبرانو له ورکړی وی، نه به مړه کېدلی، دنیا نه به نه تللی، دا کمال نه دی. کمال دا دی چې ژوند دې هر څومره او که لږ دی او که ډېر دی، خو چې د الله خواته ورشي او الله د نه رضایي، او کوم مقصد دپاره ما او تا پیدا یو هغه مقصد کې کامیاب شو، خپل الله وپېژنو، د هغه توحید وپېژنو، د هغه عبادت او بندګي وکړو، د هغه اوامر پوره کړو، د هغه د نواهیو نه ځان وساتو، د هر قسم شرک نه ځان وساتو، د بدعاتو نه ځان وساتو. زما محترم ورونو، نو بیا به موږ کامیاب یو. زما محترم ورونو،